بسم اللہ الرحمن الرحیم د نننی کلاس کې موږ د هواوی پر روټر باندې کنسول پاسورډ څنګه کمپیوټر کوو دا غي د پاره څه کمانډ یوز کیږي او دا غي نه علاوه موږ به ائیډل ټایم څنګه سیټ کوو په هواوی پر روټر باندې او موږ به دا وایو چې ائیډل ټایم د څه لپاره یوز کیږي او موږ ولې یوز کوو څه وجه ده چې په هواوی روټر باندې موږ ائیډل ټایم کمپیوټر کوو یا په سیسکو باندې یا په نور یو قسم ملټیپل وینډری په هغه روټرز باندې موږ ائیډل ټایم ولې کمپیوټر کوو نو زه راځم یو روټر را لمه ما هواوی یو روټر راوغستو او دا به زه اوس پرې کړم بیا به زه سٹارٹ کړم اوس دا روټر ما راوستو دا به زه روالم سٹارٹ پرې کړم لمبې کله چې ما دا سٹارٹ کو روټر نو دا به زموږ سره سٹارٹ شي لک ټیم علي هغه نه پس موږ اوس په دې باندې دا کار کوو چیرې موږ په دې باندې کنسول پاسورډ څنګه کمپیوټر کوو او کنسول پاسورډ ولې ضروری دی نو د سکیورټی لپاره موږ کنسول پاسورډ په دې باندې راکو او بل اهم خبره ده چې کنسول پاسورډ موږ څنګه راکو نو موږ په پلین ټیکس کې نه کوو موږ په سایبر ټیکس کې په دې باندې کنسول پاسورډ امپلیمنٹ کوو نو روټر زما سره آن شو زه به دا آن کوم او کنسول به واخلم د دې ښه زما سره روټر آن شو زه غواړم چې روټر چې کوم دی زه دې ته کنسول پاسورډ اسائن کوم نو کنسول پاسورډ به زه څنګه اسائن کوم دا هغې لپاره به زه اول لاړ شم سسٹم ویو تھا یا یوزر ویو نہ بولم مطلب کمپیگریشن موڈ تو بلاڈ سے مسئلہ تھا نو سسٹم ویو بانے میں کلک کو منگ تو وہی کچھ رہتا سو واپس سسٹم ویو تو صحیح نو کنٹرول زیڈ ہوا ہے کہ نا کمپیگریشن موڈ کی منگا موجود ہو ہوا بھی کہ زمان سارا اس کے کنسول پاسورڈ آپ کو میں سائن کروں کنسول پاسورڈ سائن کروں تو پارا زمان سارا اول نے کمانڈ یوز کی یوزر یوزر انٹرفیس کنسول زیرو کنسول زیرو ما ٹائپ کو اور پسیبل کمانڈ زما سر یوز کی پاگے کی اتھنٹیکیشن پاسورڈ زے سائن کوم اتھنٹیکیشن موڈ پاسورڈ سپیس پاسورڈ دلتا زما سر چگم دے منگ تو وہی کجرتا سو واڑے چہرا مطلب یو پاسورڈ جو منگا اسائن کو نو لازمی داگی لینتھ پمنگ اگے تخیو داگی دغه منگا اگے تا مطلب ضرور خیو چیرہ بہ دور دور لینتھ کی چگم دے دا پاسورڈ منگ لرا کا نو مطلب منیمم لینتھ چے دے زمو سرا اغه به سوري کله چې ما انټر کو نو اتھنٹیکیشن موډ پاسورډ کله چې ما دا انټر کو نو ما ته دا سو کړو وی پلیز کمپیګر د لاګین پاسورډ میکزیمم لینت 16 مطلب د 16 پورې چې میکزیمم لینت وي صحیح ده نو زه به اوس کوم زه به 8 تا کوم دلته تاسو باندې ډیپینډ ده چې تاسو سوره پاسورډ تاسو لینت تا کوی خپل ما انټر کو کله چې زه دا انټر کوم نو دا انټر کول نو پس ما ته سوې وی دا پاسورڈ چې کوم دی ته سیټ کا نو په دې باندې کله مونږ دا اتھنٹیکیشن سیټ کو نو دا په کوم موډ کې سیټ کو یاد ساتئ دا مونږ په سایبر موډ کې ترکه زمونږه سایبر موډ هغه ته ویل کیږي چې زمونږ سره دا ان ریډیبل فارمیټ وی دا پاسورڈ صحیح ده په ان ریډیبل فارمیټ کې د دې و چې مونږ دا کو چې که زمونږه یو کس پاسورڈ ګوري یا دغه ګوري هغه به نشی کتلې زه ما سیټ اتھنٹیکیشن پاسورډ ورکو سمو کو سایبر مې ورکو سایبر د دې وجې چې زموږ پاسورډ ان ریډیبل فارمیټ کې راشي او دلته به زه ان پاسورډ ورکو لشي خان ما ورکو سید تاسو چې سو ورکو ما انټر کو دا انټر کول نه پس زه دا ویریفای کوم چې آیا زما دا پاسورډ سایبر موډ کې دی آیا بل کس ما سو سیستم مطلب سو راوټر ایکسس کړی دی چې او هغه چې کوم دی زما پاسورډ هونه ګوري کنه او که ګوري نو آیا هغه ته دا پاسورډ به شو کیږي کنه نو دا غي دا ویریفای کولو لپاره سیمپل کمانډ دی ڈسپلے دس چې کلم اور کو نما دل تک تاسو خیال کړی خان پاسورډ چې کوم دی په دې ته اسائن کړی دی هغه ما ته په سایبر موڈ کے لاکو پسے پر ٹکس کے ماتا شوکو نو دا گورے ان ریڈیبل پارمیٹ دے نو زمانگ سر سے چلو شو پاسورڈ اسائن شو صحیح دا وز ریٹرن کو ما واپس زمان سسٹم بھی ہوتا دا چکلی زمان واپس زمان نو زبان سکو ما ریٹرن کمانڈ دے دا بز یوز کو نو زبان واپس لار شم صحیح دا یار ہاں زه لاړم واپس سسٹم یو ته یوزر موډ چې کوم دی ما واپس دغه کو سسٹم یو باندې ټایپ کو لاړم سسٹم یو ته په دې موډ کې بوس په ځای بل یو کار کوم زه به ائیډل ټایم په هوا وی روټر باندې کمپیوټر کوم نو ائیډل ټایم موږ د څه لپاره کمپیوټر کوو ایگزامپل ان کیس زما سره مطلب ما هوا وی روټر ایکسس کړی دی هغه باندې ما کار وکړو او ما هغه پرې خود دغه شان نو کچری موږ دا روټر دغه سین پرې دو بل سړی راشي هغه به هم لاګین اخلي مطلب هغه به هم کار کوي نو دا ائیډل ټایم موږ د دې وجې کمپیوټر کو چیرې ک مطلب موږ ان کیس روټر پرې دو مطلب پرې شي موږ کار وکړو لږ ټایم پورې یا روټر موږ پرې دو نو پتی چې کوم دې پت
دور دور ٹائم نہ پس دا لاک کا دا آئیڈل ٹائم نہ دغه دا پاره اوس کی چې زمون روټر دا لاک کول دا پاره چیرې تک بل سوک راځي یا په دې کار کې یا ز خپل نوم راځم په دې باندې کار کم نو دا غي ټائم پورې چې کم دی دا سکه چې مطلب ان ساتا بقایا لاک کو چې پاسورډ غواړي نو آئیډل ټائم نه کمپیوټر کول دا پاره موږ سکو موږ سیمپل دوه کمانډز دی ابو یوز کو ټائم وته په دې کې سټ کو نو یوزر اتھنٹیکیشن لمبه یوزر انټرفیس په موږ دا کو ولي کو کنسول په کم په کنسول دغه باندې موږ پاسورډ اساین کړو غواړم نو ما سجل کو یوزر انټرفیس کنسول زیرو آئیڈل ٹائم چې زه سټ کوم نو آئیڈل ٹائم مړم به زولې کم آئیڈل ٹائم آؤٹ دلته چې کم دی اولنې زیرو چې مولی کو د دې نه مطلب دی منټس ورپسې سپیس فائیو ترې زه غواړم چې بلې ټایم کې زه په دې باندې فائیو سیکنډ چې کم دی سو کم آئیڈل ٹائم سټ کوم کچېرې تاسو غواړئ چې نه زه د پنځو منټو دپاره سټ کوم نو بیا به دا بل زیرو چې کم ما ورکړی دی په دې باندې به چې کم دی تاسو فوټ کوئ کچېرې تاسو غواړئ چې زه فائیو منټ ورکم نو دلته فائیو ورکه او سیکنډ زیرو سیکنڈ فائیو منٹ کچرے تا سو غواڑے چھنا دل تے جگم دے زیرو منٹ کا او دس سیکنڈ ور کا نو دس سیکنڈ ہم ور کو لشی زویم چھر فائیو سیکنڈ نو فائیو سیکنڈ ہم ور کو لشی زبہ دا سو کم فائیو سیکنڈ ٹائم ما آئیڈل ٹائم دیتا ایسا ان کو اس دا ما انٹر کو زبہ دا ریٹرن کم ریٹرن مطلب زبلا سم سسٹم وی ہوتا او چیز کلا دا پرے نو دا اٹومیٹیکلی فائیو سیکنڈ پاس لاگ شی کو رہے ہوتا دا بہت زما سره څه چی لاک شي دا ګوره زما سره 5 سیکنډ پوره شو څه چلو شو واپس کمپیګریشن زما سره چلو شو لاک شو خپل لاک موډ ته لاړو کنسول نو ټایم دا سوي زما سره ګوره وای کمپیګریشن کنسول ټایم اؤټ پلیز پریس اني کی ٹو لاگ ان نو چې کله مونږه اني کی وو نو موږ دا سوي لاگ ان اتھنٹیکیشن وای پاسورډ ټایپ کا صحیح دا نو ما غا خان پاسورډ ټایپ کړو نو زبا غا ټایپ مطلب اسائن کړو نو زبا غا ټایپ کوم دا ګورې زما واپس سیستم ویو ته لاړ شم یالم دې نو دا زما سره آئیډل ټایم دا اسائن کولو طریقه او دا کنسول پاسورډ دا اسائن کولو طریقه چې موږ په هواوی روټر باندې دا څنګه کمپیګر کو او موږ دا څنګه یوز کو دا غي پوری اجازه تر کوي بل کلاس ته راتلو پوری اجازه تر کوي الله پامان.